امونگا پچا پام شی پاس اسمان شی بد نصیب یو زمون سم کارونه اوران شی په همت او په مهنت کې کامیابی ده دا متل دی چې تل ګټه په تاوان شي منازېږه په خپل حسن غرور مکړه اے منازېږه په خپل حسن غرور مکړه اخو بد به تیر د حسن د دوران شي او د تقدیر په اسره مکې نه که جون کړې تدبیر وکړه چې تقدیر درته حیران شي داسې خلک په حرامو باندې وینم اے داسې خلک په حرامو باندې وینم چې په شکل به هندوی مسلمان شي او غم خادی خورور او خور دی خفه نشي هغه غرق شي چې خطا د چا اوسان شي او که خراله شوې نو یو ډز به دی یوسي که خراله شوې نو یو ډز به دی یوسي که شاهین شوې هر مشکل به دی آسان شي او څوک چې بل ته د عزت په سترګه ګوري هغه خپله عزت من شي قدردان شي او ته په ځمکې والا رحم کوه ګوره نو اسمان والا په تا به مهربان شي او جوړېدل مؤمن کامل خو ډېر لوی کار دی شرط دې ده چې اول جوړ خو ترې انسان شي او چې غریب وي خواره خوله یې وي سهره چې غریب وي خواره خوله یې وي سهره او چې شتمن شي نو خطا ترېنه بیا شان شي.